مبارک کا فرمائے تمام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واسطر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجه الله ما في غمر صلى الله عليه وسلم داخل الزان داغ خلق سر بنك يعني داغ خلق سر ناس تفاسك الكرواب سبا او بیگا خود رب یادئی اللہ یادئی دا اللہ ذکر کی زما پیغمبر دا ذاکرین زما خوخت امدی سرکینا دی سرکینا آو ولا تعد عیناکا عنهم او پیغمبر بوری دی ذاکرین نچتا مخوانا رہے بین چرتا مخوان رہے ودا سیو کی نبیا بستا دا دنیا زینت او خائص مقصدی او بیا با دا خدای رضا تلا رشی او دا ولا تطع من اخفلنا قلبه عن ذکرنا او دا غچا تابیداری چرتا مکوا د چا زړه زمون د ذکر نه غافل دی د چا زړه زمون د ذکر نه غافل دی دنیا کې دا مشکلات سړی ترا دی او دا پریشانۍ راځي نو د دې غټه وجه دی چې غفلت یو ډېر لوی مرض دی موږ په غفلت کې اخته یو دا اللہ نا غافل ایو طول عمر دا دنیا خبر کی گی دا دنیا بحثون کی گی خانداغان گبی غیبتون درو علاکہ دا دی پزیخ بل رب والے نیا دوی کم الانجا کی اختیے پا کم بلا کی گیرے تباو برباد شنے غرب شنے دا خم شیطان کم غر گئی دے پاک دے منگا بولو تخبل ذکرم نصیب کی بہترین ذکر والہانا ذکر او خدای پاک دے زمنگا دے نیکان خلق صحبتون نصیب کی نیکان خلق صحبتون دیر لوی شیر صحبت صالح ترا صالح کنن نیکان خلق سرناس تبا دنیک کی صحبت صالح ترا صالح کنن بدان و خلق و سرناس بدر نبت جوڑ کی دو از آقا مد مجلس و آسری خدا امد دا بدان و خلق دا خراب و خلق و دناس کی پاس دینا و سر یک زمانا صحبت با اولیاء لب وقت یا وگانتا دا علماء و دا اولیاء و سرناس دا سلو کال دا بیریا عبادتنا دا رب العالمین دا ناس تا دیر زیاد عزت کاغ خلق دیر گڑوڑ خلق دیر کبر جن خلق دیر غلط خلق آغا دا سخت دا نیکان خلق دا سخت بکنو دا وجن خدا فکر او خپل او اللہ تخپل اولیاء جو جون خاص مروان دے سڑے مرید اللہ مخی دور دے دا پاک زندگی سڑے ولی نہ تیرے دا پاک خلق سر ناس تا ولی نہ تیرے امام احمد بن محمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ زمن عالمان دا غب و طالب ہوئی امام اہل السنہ الصابر فی المحنہ اہل سنت دو امام او بڑیر مشقتر و مصیبتر و تکلیفر باندے ازمائشتر باندے صبر کون کے دا امام احمد بن محمد بن حنبل رحمت اللہ
امام احمد بن محمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ یو بیرا سفر کو نو چی سفر کئیو نو پخواخو دا سڑکونا نو دا بادی نوی گرونا و زنگلونا و شاڑی وی سچ اسما انتظامات نو نو دے یو کلی تورا وی نو دونا گڑ گڑ کلی چی ورا غیر والتا کی ماسپتن پا غجومات کی منزو شو دبو کو سوگی سپیجی نی جدا امام احمد بن محمد بن حنبل سے بھی اللہ دینی من دڑے فتر قیسر را رسول عالمان علم عام مسلمان آن رسول کی خونے پیجی نی جی منزو شو دے جمعات کی پاتی کی دل گواری جدا مسافر ما دل تبشپاو کما سار وقتی با بیازما سار وقتی با بیازما سفر بکوما نو جمعات اگا خادم ورن را بندول شروع او دا توی چوزا میل ما دیور توی جزا مسافر ما او دت دا سی سزینشتا جزا بگشپاو کما او جمعی دیڑی رضیاتا یخنی دا نو ما پرید زبا دی جمعات کی پاتشم خیر دیتا دا ورن بن کرا بس او ارتوی چینا من جمعات کی سوگ نکرید دا داو دا امام احمد سے ارتوی چی ما پرید مسافر ما او ارتوی چینا من سوگ نکرید په دغه طریقه باندې خبره کېدله د جمعات هغه خادم امام احمد صاحب ته دیکي ورکړي او یو لوی ولی الله لوی عالم ځان له د مذهب امام لوی شخصیت الله ته ډېر خوښ باندې په دیکو دیکو باندې د جمعات نه راباره او ورته ویې ځه کورونه دې بند کړه اولیاء و تار قسمت تکلیفونه کی و اولیاء تی صبر بی او تی صبر بی اڈیر بی اجری دسی ندا چکنی اللہ پاک دا ظالم نیولے نشی اللہ پار چا باندے سا قادر دے و اللہ دی اخبر ولی تکوری چی دے صبر بی کنا چیزی درجات و چت کما نورم مقام مرتبہ عزتنا واللہ ورکم امام احمد سے برا روان شو فعجزی باندی رازی سفر کئی تشپی یوزیتا یو بازار کی تراور سیدو ال تکی یو کسو داسی آخریش بوا نو آغا تنور کی دروکو پخولو دا پارا تنور گرمو تنور گرمو دغه کس لګیا و چا چې دا ډوډۍ پخولې نو الله یادو امام احمد صاحب ورته وایي چې وروره زه ستا که خوښه وي د شپې مې ډېر سفر کړی یخني مې ډېره شوې ده خوب مې هم نه دی کړی که ستا خوښه وي زه به ستا دې خوا کې د دې تنور په دې چبوتره باندې ودشم دا ځای لږ ګرم دی سړی ډېر نیک سړی و ډېر د خدای ښه بنده و هغه ورته وایي دا خو ډېره ښه ده میلمه راځه خو ډېر ښکلی سړی کېنه موږ سره دلته ارام وکړه امام احمد صاحب سم لاسو خو د دې اولیاو خوبونه کم ځای وي خوبونه خو نه کوي امام احمد بن محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ دا سے ڈڑو والا دے چبوترا باندھ دے اور تدا سے گرمی گی او دے سڑی تبور چ دے اللہ یاد ہے امام احمد سے جسار کے دن ابیا رخصتی گی
نو دی دی روټه په خاورو والا دی تنور والا ته وي چتا تماول دل چتا الله یادو ستاجب د الله په ذکر باندې لمګاوا اوس ډېر زیات خوشاله شو زا تدا سوکا چې ستا حاجت دې چې زه در الله دعا وکم دا الله در زاده لپاره چې هغه حاجت دې پوره شي داسې دې صح حاجت هغه د تنور مالک ورته وایي زما ټول حاجتونه الله پوره کړي ټول حاجتونه افلان کی خار کے یو عالم دے دا مذہب امام دے امام احمد بن محمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ اوزد اللہ نڈیر دعا گار وارما چی دارمان میں اللہ پورا کی چی بس داغ سرم ملاقات چی داغ سرم ملاقات امام احمد بن محمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ اور تو وہ خدای بندہ ست دعا گان حضرت جمعہ تن بدی کو دی کو بار راو یعنی جمعہ تن بدی کو دی کو راو کرے اب سفر میں کرے ست کو اترا دا دعا دے خدای پاک قبول کرے دا او سے امام احمد بن محمد بن حنبل خدای پاک دې زمونږ د خپلو اولیاء او پاکان بندګانو مینه وکړي قسم دې بغیر د دې نه کار نه کوي دا طبیبان دي دا ننسونه بیماری دي اګوري پکې کومه کومه بیماری ده او په طریقه طریقه لګیا د علاج کوي طریقه طریقه چې د دنه اوس دا بیماریانې لرې شي کله د قبر علاج کوي کله چې کوم دې د کینه او د بغض علاج کوي لګیا دي کله دا وایي چې را د خېټه ډېره ګنده ده د دې علاج شروع کړي نو د دې وجه نه خدای پاک دې زمونږه د صلحاو د نیکانو خلقو دا اولیاء اللہ صحبتونه دے خدای پاک موږ له نصیب کی ډېر لوی دولت دے صاحب ډېر لوی دولت او د دې سره دا د دې اولیاء په برکت سړي له خدای طاقت ورته توفیق ورته بیا هغه ګران عبادت ورته آسان شي دا آسانه کارونه نه دي لکه دا موږ چې بیا سکو مخ کی توفیق نہ کی نہ اس کی گیول کی فارم کا وہی کو خیر نیکان خلق فاتم وردی و بقدر الکد تنقسم المعالی و بقدر الکد تنقسم المعالی فمن طلب العلا سهر الليالي کہ سورۃ تخواری کے اغنا با اللہ اچھتا مرتبہ در دا خوستا دا خواره پوری دا غدن جتا دا اکبر باچه الارزان نجون کرده ده او بخور دی تحجد لپاسه نا او بخور لخو پاسه غنم خوچه کم دینو دا غی او بخور که دا گنو بخور که دا جوار او بخور که خود تحجد لنه را پاسه ولی چی دی که دا خدای رضا دا غدن دخو دیکھے خدای پاک دا آخرت دیر خوشحالے سڑی لور کے یا دینے دا خواہ چی پا کم ٹیم کے دیر دعا گانے قبلی گیا دینے دے خواہ او دو اچھا تو برطبو سوچو رکے ومن طلب العلا من غیر قد دن ازاع العمر فی طلب المحاری
سو بوچت مرتبه غواړي او غواړي دی نه کوي نو ازاع العمر فی طلب المحال نو عمر د ضایع کړ په طلب دا غسیس کې چې هغه حاصلېدونکی نه دی هغه نه حاصلېږي خامخا څه به غورې کول غواړي عمر تیریږي عمر د چا انتظار نه کوي یو یو سیکنډ تک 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 چې کېږي ستا په ژوند گزار دی ستا په ژوند چې دا ختمېږي دا ژوند ستا ډېر قیمتي دی لہذا د الله نه یاره پکار ده زمونږ دپاره لوی دولت د الله یاره لوی دولت د الله محبت لوی دولت د نبی علیه السلام محبت لوی دولت ادب خدای پاک دې زمونږ نن دې سبا دې د الله مخې ته ودرېږو نن دې سبا اختیار خو د چا نشته پته نه لګي چې دې ځای نه مونږ پاسېدیم شروع کړو د دې وجه نه د دې خبرې ډېر ضرورت دی چې ژوند الله ته رښتینې توبه وباسو الله ته جوړ الله نه بغواړو د الله سره پکار دی پاک ژوند تېرول پکار دی ان شاء الله خدای به مونږ دنیا هم ښایسته کړي الله به مونږ آخرت هم ښایسته کړي په خیرې الله ډېر عزتمند الله دی ډېر په خپل مخلوق مهربانه الله دی بشر دې کوم خپل الله صحیح معنو ټول دې جن او موږ ټول کې د خدای رضا را کوشش کاوه که خیر کوم مرګ ولا چې ذکرونه ملو شي وي دي هغه ذکرونه سره را سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا ذکر مو سره سم ډیر دی خیر دې میاشتې کم از کم ډیر افواري وکړي دغه چې حدیث مبارک کې دا سره راغلی دې کوشش کوي د چا څه خبر
الله پاک زمونږ ټول بیماران له منلم دعا وکړي چې خدای پاک ته صحت برابر کړي ستاسو زمونږ ټول تکلیفونه بیماران چې شوه دي الله پاک دې ختم کړي الله دې دا تکلیفونه ختم کړي الله دې دا تکلیفونه ختم کړي پریشان دي ستاسو زمونږ مور او پلار مشران کشران بزرګان دې الله پاک په خدا سره خوشاله دي تاسو موږ دې خدای حرمان تاسو موږ سینې دې خدای خپل نور معرفت نډکې تاسو موږ دې الله پاک رسول الله مبارک دعوت دې دا غوډې دې دا الله اکبر.